السلام علیکم دوستانو، په خیر راغلی یو ځل بیا زموږ چینل ته. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یې. دوستانو، نننۍ ویډیو مو د ټیلیګرام اپلیکیشن په اړه ده چې د ډیرو ملګرو غوښتنه هم وه چې د دې اپلیکیشن په اړه معلومات راکړئ چې دا څنګه اپلیکیشن دی او څنګه ترې استفاده کولی شو. نو دوستانو، راځو د دې اپلیکیشن په اړه معلومات درسره شریکوم. ملګرو، دا ټیلیګرام اپلیکیشن یو واتساپ ته ورته اپلیکیشن دی چې په دې کې مونږ خبرې اترې، میسیجونه، فایلونه او داسې نور ډاکومنټس او ډیټا یو بل ته سره په اسانۍ لیږلی رالیږلی شو. ملګرو، واتساپ سره د دې فرق دا دی چې که چیرې مونږ واتساپ ډیلیټ کړو یا موبایل ته سافټویر وکړو بیا واتساپ ډاونلوډ کړو، نو که چیرې مونږ بیک اپ نه وي کړی نو زمونږ ډیټا له منځه ځي او هغه ټول میسیجونه له لاسه ورکوو، بیرته لاسته نه شو راوړلی. خو ټیلیګرام اپلیکیشن بیا داسې نه ده. په ټیلیګرام اپلیکیشن کې زمونږ هر میسیج په مستقیمه توګه، هر فایل، هر ډاکومنټ په مستقیمه توګه ځي، هغه د ټیلیګرام په کلاود کې ذخیره کیږي. که مونږ د ورځې 10 ځله هم ټیلیګرام ډیلیټ کړو بیا یې انسټال کړو نو زمونږ ډیټا خوندي وي. نو راځو د ټیلیګرام اپلیکیشن انسټالوو چې دا څنګه انسټالیږي او له کوم ځای څخه به انسټال کړو. د دې دپاره به راشئ تاسو پلی سټور ته. پلی سټور په سرچ بار کې به سرچ کوئ ټیلیګرام. ټیلیګرام مو چې سرچ کړه داسې یو انټرفیس کولاویږي. دلته ما انسټال کړی ده، تاسو به انسټال بټن باندې کلیک وکړئ او دا به انسټال کړئ. ملګرو، راځو د دغه اپلیکیشن ډاونلوډز ته چې تقریبا نن سبا دغه اپلیکیشن 500 میلیونز ډاونلوډ لري، یعنی 500 میلیون یوزر چې دي دا اپلیکیشن استعمالوي. ملګرو، د دې د ډاونلوډز او یوزرز په هغه وخت کې زیات شول، تقریبا د دې 5 میلیون 10 میلیون ډاونلوډز مخکې کله چې واتساپ کمیونټي خپله پالیسي چینج کوله، بدلوله، نو ډیرو خلکو، ډیرو واتساپ استعمالونکو هغه پالیسي کې ورسره موافق نه و، نو هغه خلکو واتساپ ان انسټال کړو، د دې پر ځای ټیلیګرام انسټال کړو. ټیلیګرام مو چې انسټال کړو بیا راشئ په اوپن باندې کلیک وکړئ. چې اوپن باندې کلیک وکړئ دغسې یو صفحه کولاویږي، ټیلیګرام the world's fastest messaging app, it is free and secure. راشئ په دغه سټارټ میسیجینګ باندې کلیک وکړئ. دلته د نمبر غواړي او هغه ځای چې کوم ځای کې تاسو اوسیږئ هغه نمبر او هغه کنټري به ورته سلیکټ کړئ. اوکې، ورپسې چې هر هیواد کې اوسیږئ دغلته به کلیک وکړئ. هغه ځای نه به خپل هیواد، زه فی الحال په پاکستان کې یم، نو پاکستان صحیح ده. فی الحال زما کنټري چې ده پاکستان ده او نمبر هم ورته ورکوم. نمبر ورکولو نه مخکې چې په کوم هیواد کې اوسیږئ د هغه کوډ باید دلته انتخاب کړئ، یعنې دلته چې کلیک وکړئ یا یې ولیکئ ورته. نو زه پاکستان کوډ تیار شته. چې نمبر مو ورکړو نو بیا به په دغه غشي نشان باندې کلیک وکړئ او اوکې به ورته ووایئ. کوم نمبر مو چې ورکړه هغه نمبر ته بیا میسیج راځي، هغه میسیج به ورته دلته ولیکئ. دلته به راشئ بیا په کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. کنټینیو نه وروسته الاو تقریبا دغه ټیلیګرام یو ځل مخکې ما هم فعال کړی و چې دغه ملګري سره ما میسیج هم کړي دي. ګورئ هغه میسیج چې کوم ما کړي ټول په هماغه حال باندې پاتې دي، یو هم نه ډیلیټ شوی ده او نه خراب شوی ده. دې نه وروستو راځو
د دې په اړه معلومات ګورو چې دا کې څه معلومات دي او څنګه استعمالولی شو. دغه زموږ پروفایل ده او لاندې دا زموږ پروفایل شو. سیټ پروفایل فوټو تاسو کولی شئ له دغه سیټ پروفایل فوټو نه یو پروفایل ته پکچر هم انتخاب کړئ او لاندې موږ سره یوزر نیم ده، نن ده، بایو، ورپسې نوټیفیکیشن ان ساوندز دي. دغه سیټینګ ده چې تاسو په خپله خوښه ځان ته برابرولی شئ. هیلپ کې موږ سره آسک کوېسچن ده چې په اړه چې تاسو مثلا یو سوال لرئ یا کوم پرابلم لرئ، مشکل لرئ، دغه څخه پوښتنه کولی شئ. بل لاندې موږ سره ټیلیګرام اف ای کیو ده. اف ای کیو وای فریکوینټلی آسکډ کوېسچنز. دا هغه سوالونه دي چې له دوی څخه بار بار شوي دي، دوی ورته د هغو جوابونه همدلته پخوا نه پیسټ کړي دي. تاسو کولی شئ د دې نه چې هر څه رقم مشکل وي په هغه باندې کلیک کوئ. مثلا هاو سیکرز ټیلیګرام، په دې باندې کلیک کوم، ما ته دغسې یو صفحه کولاویږي، ټول هغه د سوال مطابق کوم جوابونه چې دي دلته پراته دي. نو دلته فریکوینټلی آسک کوېسچنز وایي چې دا بار بار خلکو کړي دي. نو دا اوس زموږ د ټیلیګرام د انسټالولو او فعالولو طریقه. انشاءالله په نورې ویډیوګانو کې در سره معلومات شریکوم چې دې ته به له واتساپ څخه څنګه ډیټا دلته راوړو، خپل چټس چې دي، میسیجونه، فایلونه، خبرې اترې، هغه څنګه دلته راوړو او همدارنګه نور کار به هم پکې کوو.